کہ اللہ رب العزت فرمائل دا اللہ نا علماء ډیر یری نو سورہ بینه اخر ترازی جنت دا چا د پاره دی ذالک لمن خشی ربا سوک دا اللہ نسکیږي یریږي سوک دا اللہ نه یریږي جنت دا غد پاره دی او بل آیات کې الله سے فرمایي چې الله نه یرا دا علماء کې جنت سشو عالم نه پاره الله رب العزت دا د دوه آیاتونو چې یو ځای کې کنه مفهوم علما د دینه داسې او بس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چاته چې الله د خیر اراده وکي نو دین کې پوهه ورکړي مې یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین کوم انسان د الله دین لکه ناشته د الله دین زده کو فقاهت ورته ملوش نو دغه انسان ته الله د خیر اراده کوي دل اللہ رب العزت دا خیر دا رسول اراده کرده یعنی دا بنده دا اللہ خوخ شوی دی او دی بنده تا اللہ دا خیر اراده کرده دا جوڑے با اللہ دا خیر نرک سڑیلا اللہ رب العزت دا خیر اراده کی اغل خود فقاہت اوہا دا پا دین کے ورکی یہاں پیغمبر علیہ السلام فرمائی انما انا قاسم واللہ یعطی ز قاسم نا مران تقسیمون کی زدا اللہ را کلیشوی کتاب دا اللہ دا علق نا را کلیشوی حدیث دا ز تقسیموما او واللہ یعطی اللہ اعطا کئی مطلب سدے اللہ رب العزت آغا چاہتا علم ورکی یا آغا زڑکی سدے علاوات تے نزے خود تقسیموم یوشان لکد آسمان نباران دا یوشان کی کم ازمکا چی آغا مزیدار ازمکا دا اپاک ازمکا دا خورین ندا غیبان دن باران وری او کما دنو خورین ازمکا دا غیبان دن یوشان باران وری ازمکا کی چی خلقو تخم دا گلونو کریلی ای کی گلونا باغون رازرغنش میوه جانت رازرغنش او کم ازمکا بنجر دا او کم ازمکا اغا بیکار دا خورین ازمکا دا آئی کی شک ازیاتن آئی کی تشو ازغی رازرغنش نقصان دا باران نده نقصان دا ازمکے دغه سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زخو علم ټولو ته یو شان خیر دا الله را کلی شوی کتاب ټولو ته یو شان خیر چا ول زړه کې ډیر زیور کا غتب ډیر ملوش اعتاب اور الله ډیر او چا ور لګ زیور کو غتب لګ ملوش دا رنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا خلق چې دي دا معادن الذهب دي معادن دی کا معادن الذهب والفضة دا کان دے پشان د سرو زرو دا کان او د سپینو زرو دا کان خیارهم فی الجاہلیہ خیارهم فی الاسلام غور پا جاہلیت کے او غور پا اسلام کے خو اضافہ کیو کلچ دیتا فقاہت پا دن کی ملوش یعنی دا حدیث مطلب دا دے اسلام دا چا مرتبہ خراب ہے اسلام سره مرتبه نه خرابي اسلام سره عزت زیاتیږي اسلام سره رفعت قدر کرامت شرافت عظمت رفعت زیاتی